todos aí, dá um buriquilinho na pista. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د جمعه مبارک شپه د ملګرو، امید ده چې ټول به خیر او جوړ به او راځي. یو نادر باندې ورومه ناتم ده، نظم هم ده او حمد هم ده، او سن آشنا یو ترتیب را جوړ کړی. او دغه ګلالي ماشومان تاسو ښکاری شپانه ده، شپه سورته وي شپون کیان دي. او دا وزی او دا ګډوري مډوري چې دی دا را وستلی دی غم سره. او په دې پټو کې چاتر نات دوی ویلې دی او چاتر ریکارډ کړی دی، خو ډیر په ناشنا انداز کې ویل او ډیر په شوق باندې ویل او ډیر د زړه نه ویلې. نو ډیر خوند ما ته راکو، غواړم چې تاسو سره هم شریکم. راځئ اوس در باندې دا ورومه، د دې نه خوند واخلئ. ناتخواني او ناتخوانان دې ته وایي، پوه شئ. دا واورئ ښه، راځئ.
دا پوری کلی اندیرا کی می جانا رو دا